بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم زیو زلیبیا تاسو سره درنو ملمنو سره چې د صابې دوبیانو خان ابن امین خان چې د شیرحمان خان فرزند دی او شیرحمان خان چې نووی د ممبر صوبای اسمبلی او بیا دغه د چیرمن غالبا د خپل علاقې لسکاله نو خانجی ستړمش زموږ د ډلې ته زموږ د ګروپ ته ستاسو ګیره ګیره مننه لومبه خو خپل ټولو مرګرو ته تاسو ته ټولو ته خپل رونو بایگان ټول ته تاسو ته السلام علیکم او خانجی دره تو تاسو خو یو سیاسي کورنۍ سره تړون دي او په داسې حالاتو کې تاسو الیکشن کړو چې د پیپلز پارټي د سرالت ووټ بانک نو نو دا تاسو د شخصیت ته دا کم چنن تاسو مظاهره کوي په خپل لاس موږ له داروش په منوال به تاسو تاسو روش لک پر مولم دا کنه به مو وایو خپل د سیاسي حل زلو بارګن سو وایي بس سیاسي خو دا خبره ده چې سیاست خو زمونږه لومبه خو زدا خبره کوم چې دا الله خوشاله نو عبادت پکې حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سنت پا دا کہ راغه چې کم سنت ته طریقې کار دے پاغه مان نه بزی نو هغه خوشحالیږي دغه شانته د الله د مخلوق چې خدمت کې نو پدې مان دے دا الله مخلوقم خوشحالیږي او الله تعالی هم خوشحالیږي نو د دې د وجه بس سیاست خو زمونږ کورنۍ ټول مرده دې د وجه کړي چې بس د عوامو او د غریبو خلکو د دې خدمت کوم خنجي د خوشو سیاسي خبره اوس راځو د خپل خوراکي خبرو ته دا نری غوخه چې دا تاسو یو خپل سټایل دی د روشمنګ خوړلې دي په دې تاسو دې کې څه د سپیشلټی دا او مینوال با تاسو دا لاس کاو دا قتل غوړي څه څه بچو اصل کې د دې ټولو نه غټه سپیشلټی چې دا نو هغه د دې ټایمینګ دی ټایمینګ غټ اسپیشلټی دا کړه د دې او بل خبره نور خبره پکې د دې چې د تاسو لومبه کم لهر اچوي هغه د لم د ګټ د لم بیا د اغې نه پس پکې تاسو یا لوک دی یا پیاس دی سګ دی نو هغه بیا د اغې نه پس په تاسو په دویم لیر کې هغه غوخه دی چې کومه پورې وازګ یا وازګ بوله لاندې راولې ٹھیک شو جی او بیا دریم یا سلورم لیر پیور غوخه چې کمی هغه بکې دی بیا دا تاسو دې په لاره دا لیمبو نه چوړیږي چې نارنج هو هغه ډیره بهتره ده او خو چې نارنج نه نو بس بیا لیمبو ټیکته سرکه مچول شو نه لیمبو به نه چوړ شي نو لیمبو دا دانه به پکې نه صرف د دې وبو چې دینو دا هغه به پکې واچوي ٹھیک شو جی هغه نه پس دا مرچکه مرچکه دا به پکې دو ادرک پکې اوم کې دي چې سپه کې تاسو بیا نور مطلب دا دي چې دا ارتفیشل مسالې نه ارتفیشل مسالې نه تشمالګا ٹھیک شو جی بیا دا هغه نه پس به دې دا ټایمینګ دا دې دا سر به بنشي نیله به وړو ورکه نری اور به ورکه او دا دې ټایمینګ چې دې اصلي ټایمینګ هغه په کم 2 غنټې به دې ته بالکل غږ نه کوي قسم سم سم سوال ایس نه بس په کم 2 غنټې چې تیری شي لګ یعنی 1 غنټه 45 منټ بس دا بیا را کولوکه او بس دا د خوراک قابل نو خنجی د مونږ خو حبیب الله صاحب ځان سره دلته روستو نتیا غلیتا یو رستاوس دی د واب دی نو حبیب الله صاحب د سه خوندور ژوند ته مونږ بیا بوزي خو بس په یو باندې نه حبیب الله صاحب چې څوک نه پیژني نو هغه څوک نه پیژني اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم زبیا تاسو د ټولو ملګرو شکریا دا کوم چې تاسو تزکم دے تداوت در کم نو تاسو را رسے بالکل دار استوسی دی نو دا انشاءاللہ ستاسو دا پار دی چی کاغا پا مری کی کا پا نتیاگلے کی کا پا ابتاباد کی کا اسلام آباد کی کا پا لاہور کی نو الحمدللہ دا پا ہر زی کے امنگا چونکہ دا عوامو تا ملازمینو خدمت کو داغ خدمت دا برکتنا اللہ پاک منگ تا یو عزت را کرے دے ہر زی تا چی منگ زونو انشاءاللہ دا منگ رونا بیگان پا دیر استوسو کی چی کم دا منگ مزدوران رونا نو بالکل آزا منگ خدمت تا تیار دی دا موږ سره زموږ یو بل مرګره دی نور حسین خان او دوی سره به غپې شپې لګو نور حسین خان روزو کې موږ پروګرامونه کول او نن زموږ د ډله کې څنګه موږ دا زموږ د صوبې دا خان ابن امین خان راغل دی او در شخپلو کې کزن زم دی نو س غنې چې داسې پروګرامونه صحت ته پاره سمره خدي یره ډیر خدي سړې پکې ریفرشمنت وشي او یو بل دعوت ورکول پکاري څنګه چې نن موږ دعوت ورکړې ابن امین خان ته راغلې زموږ د پاره کوکینګ کوم کوي موږ سره لګیا لري سړې ډیر دماغ لگ ریفریش کیگا نا یو تورن ایکٹیویٹی دا بالکل دا خبر اور چلا پکا دی جی بار روزی لکه مطلب دار ہے جی گرمی دا
پکلو کې سونه سخت ګرمه دی لګو ګرځي راو ګرځي لګ سي هته پیدا نن مونږه اپټاباد کې لګ ګرمي محسوس کړه نو حبیب الله خان د مرګرو زې چې نتیه غلې ته ژوند د بادشاہ صاحب زمونږ سره دی نو بادشاہ صاحب سره هم پکې مشکل شو بادشاہ صاحب تاسو دې اپټاباد ترغلی شپږو کالو شو زماله دولسه شو د حبیب الله خان 32 سال شو نو دې اپټاباد کې سر نشه شته چې داخله ګيري او جی نشه خو پکې د ایجوکیشن نشه ده پکې او د خ موسم نشه ده پکې ډیر متدل موسم دی او خلک هم خدي چې دلته کم آباد دي نو ډیر خ خلک دي او ډیر خ وخت دیږي او ډیر پر امن خار دي نو په دې وجه وته ټول خلک تقریبا زمون غوندې سره کوي چې دلته او نتیه غلی تم ډیر نږدې ده نیمه ګنټه ډرایو ده دغه شان ټنډیانی وسره ډیر نږدې ده نیمه ګنټه ډرایو ده دغه شان کاغان نارانه وسره نږدې ډیر لري نو چې کم خلک راځي نه ډیر په سہولت او ډیر زیات خوشاله او کم ټایم لګي نو دغه شان زموږ د پروګرامونو تاسو سمګ وخت په وخت شریکو او ان شاء الله موږ سره سګم غو تاسو ته پوزټیو خبرې کو موږ مرګرو یو مشوره کړل چې زموږ کم د یوټیوب پیج دی وی هغه د انم جواد خان تنګي په ځای س پوزټیو مایند یا د سبل نوم به موږ سوچ کو او کمنټس کې موږ ته موږ چې هغه موږ سنوم کیدو چې تاسو سبسکرایب کولو کې اساني او نو موږ سره اوسېګه او موږ په دواګانو کې ساتم غو تاسو دواګانو کې یاد ساتو د الله پامن